بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز زلبیا خپل گرانو کتونکو ته هر کله ویم او زتا سو ډیره مننه کوم سو متاسو دغه پروګراماتو ته خې طریقې سره توجه وکي او زه امید لرم زتا سو دغه پروګراماتو نه خرو غفیده هم اخستی وی. ګران وکتونکو تیر شوي پروګرام کې موږ خپل ګران کارپوه حجۃ الاسلام والمسلمین آفتاب علي حیدری سره د اخلاقو مختلفو موضوعاتو په باره کې خبرې اترې کړې وې. غواړو دې پروګرام کې یو ځل بیا غنانو را فایده حاصله کړو. مناسب زه تاسو ته سلام عرض کوم او زه تاسو ډیره مننه کوم چې تاسو مو ته خپل قیمتي وخت راکوئ. تاسو په خدمت کې هم سلام عرض کوم او ګرانو قدرمنو په خدمت کې هم سلام عرض کوم. هغه د پر ارزو لرم هر چې ته د پروردګار حفظ او امان کې. مولانا صاحب تیر شوي پروګرام کې تاسو ډېرې ښې طریقې سره موږ ګرانو کتونکو سره د سوله پندې خبرې اترې کړې وې چې هغه کسان څه مؤمنانو منځ کې سوله کوي. تاسو هغه خپل ثواب مو ته ګرانو کتونکو ته ذکر کړی او زه به داسې کې دغه پوښتنه تاسو نه وکړم څه مؤمنانو منځ کې کوم کسان سوله کوي دغه خپل اصول او شرایط وي. تاسو هغه په باره کې موږ ګرانو کتونکو سره خبرې اترې وکړي. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه الحكيم وفرقانه الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. پروردگار د خپل عظیم کتاب کې دا ارشاد فرمایي سم مومنان خپلا کې ورونه دي جی اور ورونو مانس کې کا اختلاف راشي نو تاسو خو کې اصلاح وکو خدای نه وډر شو اور د پاره چې تاسو باندې پروردگار عالم رحم وکي. دی آیات کې مومنانو ته ورونو نه ویلي شوی دي یقینا ورونو مانس کې اختلافات راځي دشمنیان دام راشي حالات تلخ شي خراب ته شي. دی ټایم کې د نورو مؤمنانو دا وظیفه ده چې غومانس کې اصلاح وکړي. عرض مکړه او سو اولین کوم قدم ده غدا د مؤمنان خپل کې فیصله وکړي او ایو بل ته معاف کړي. اف درجه اول ده جی او دا ثواب هم ډیر زیات ده. او کبه مسله سنگینه وا یا یو فریق بل فریق باندې اعتبار نه کوي نو دی ټایم کې بزانه آسان مانس کې راځي صدا مسئلہ حال کی. بہرحال بدی بادشاہ دے دشمنی بادشاہ دے بادیانو سره د کلی تباشی نسلونه تباشی اقتصاد تباشی د کلی کلچر د تباشی امن و امنیت تباشی جی. مومنان سزانو تا مومنان یی پکار دے آغا صفتونه ته یو مومن شان کی دی پکار دے غا اپناو کی غا صفتونه ځان کې راولي د پاره څه پروردگار هو باندې رحم وکي او پروردگار تا کسان عزیز شي. ویلې څه ایس کالا پروردگار عالم دا نغاړي څه د مؤمنینو مانس کې اختلاف وي. ابو بصیر د امام جعفر صادق علیه السلام صحابیانو نه او شاګردانو نه یو شاګرد دی ډیر بهترین انسان څه غا یی څه ما امام صادق علیه السلام نه دا اوریدی دي سکل دو مومنانو مانس کې اختلاف رچی شیطان ور باندې ډیر زیات خوشحالي کی حتی څه پڅټ سملی وی زا او ز کامیاب شولم سما دي دو مومنانو مانس کې اختلاف راوستو. ها سکل بیا مومنانو مانس کې صلح او سفارتی مین رچی محبت رچی دغه بند بند جدا کیږي دغه ډوکه ډوکه بلا کیږي غته دوره تکلیف رسی او فریاد کوي او دا فریاد کوي زمرش ولم زه هلاک شولم دوره شیطان ته
تکلیف ملاویږي. او یقینا صلح و صفا آسان کار نه دی. مؤمن د هغه کس ته یی چې هغه واقعا مشکلات برداشت کی، تکلیفونه برداشت کی، او د لیارې کې کومې سختیانې هغه برداشت کی، یقینا چې چا سره بدی شي، بدیدار انسان سره دوستی کاون سخت خبره ده. بس دوباره مینه جوړاون سخت خبره ده. خو د مؤمن کمال دا ده، د مؤمن شان دا ده، سرړنګ کار جوړی. یو خراب کار غا صحیح کوي، یو فاسد کار غا اصلاح کوي. دا د مؤمن شان دی. نو بیا مو خپل ځانونه وتلو چې څوره پرې مو مؤمنان یو. بل درسته څوره پورې د مؤمنانو منځ کې اختلاف راشي، حتی څه کله دوه مؤمنان خپله کې ملاو شي، څه باندې تلخ کلامي راشي، په قهر باندې او په زړه بدون باندې کله جدا کیږي، دی ټایم کې امام صادق علیه السلام دا ارشاد فرمایي چې یا خو په هر دوه باندې لعنت راځي، یا خو قطعا په یوه باندې لعنت راځي. ډېره سخته خبره ده. دا بدی خبره خو لوندې ورسته ده. د هغه خبره چې کله دوه مؤمنان خپله کې ملاو شي، په څه شي باندې لانجاره شي، اور په زړه بدن باندې بېله کیږي، صرف غل لحظه کې، یعنی هغه شی ظاهر نه کی خو زړه کې وسطي بیا بېله کیږي، نه که ظاهر ان کی خو بدی باندې خپله کې جده کیږي، په څه باندې لانجاره غلا مغه ساتي. بدی خو بیا کې دی شي څو ورځې څو کاله په هفتو په میاشتو کې دی شي وچلیږي، خو غه ساتي هم غه باندې لعنت کوي، فرشته ور باندې لعنت کوي. دوره یعنی د دې بدی مذمت راغلی دی، دوره نقصان دی. اور حتی علامه باکر مجلسی دا ارشاد فرمایي چې درست دی، د قهر اور بدی څه وشي فوراً فرشته لعنتونه شروع کیږي، خو دا هغو کسانو باندې ار دوو کسانو باندې لعنت رسي که ار دوه مؤمنان وي. خو که دو کې یو مؤمن وي بل مؤمن نه وي، مثلا بل شراب خوار وي، بل بدعت گزار وي، بل د سکاست څخه دین ته نقصان رسوي، معاشره ته نقصان رسوي، امنیت خرابوي، نه بیا داسې ټایم کې صرف اخ کس باندې لعنت رسي چې غه بدعت گزار وي، غه دهشتګرد وي، غه نقصان رسي معاشره ته، هغه ته خو خود رسوي، څو نورو خلکو ته دې کار په ذریعه سره نقصان رسوي. اما که داسې مؤمنان وي، هر دوه منځونو والا دي، هر دوه ښه خلک دي، معاشرې کې ښه عزت قدر لري، معتبر دي، اعتماد والا دي، د دې کې بیا هر دوه باندې لعنت رسي پکار دی، برداشت کی. سوال کوي مفضل، سوال کوي امام نه، څنګه خو دا دوه کسان څه خپله کې پلانجي شي، نو یو د پها کې وي بل پها کې باندې نه وي، د کوم پها کې باندې نه دی، دی باندې خبر راسي، چونکه په هاکه باندې نه ده، د کوم په هاکه باندې ده، دی باندې ویلې لعنت راسي. امام ارشاد فرمایي دی واجب نه څه غورته دوات د دوستی نه ورکی. اب بګار دې مغاله هزي کی وي څه بس دا خبره بده دي کې خاتمه کو، بادي نه کو، مخبله کې دوستان یو، يخبله کې ورونه یو، يخبله کې مورشته داري دي، مغه ساتي د لنجا ور سره رفع دفع کی. مولا صاحب دې مانس کی خبره اضافه کوم، تاسو ډیره ښه نقطې ته اشاره وکړه. دې کې بس کسان داسې موسم پیدا وي کې چې دوه وړونه دی وي، یو ورور د لګیا شي د بل ورور والا، ټول ځمکه کورونه د غصب کړي، دا شاید بیا ډېر مشکل پیدا شي. که بل ورور ورته صبر نه کوي، اندا صبر کول هم د هغه دی انسان، یعنې هغه ته دوستي دعوت ورکوي، خو هغه غواړي تاسو نه، هغه ته ځمکه، تا کور، تا نور شونه، هغه نور هم غواړي غصب کړي. د انسان څخه انسان په کار دی بیا تعلق ونه ساتلی شي. جی خبره مو وکړه، دا مؤمنانو منځ کې زه خبره کوم، ځکه دوه مؤمنان به خو په هر دوه باندې لعنت راځي، که چیرې هغه بدي او که نه، یو ظالم دی، یو ستمګار دی، یو غصب دی، یا هغه مؤمن دی خو پوه نه دی څه اشتباهات څه شیونو وجنه هغه غلط شوی دی. دې ټایم کې بیا ضرورت وي چې یو بل کس راشي د هغو منځ کې اصلاح وکړي، دې ټایم کې بیا ضرورت وي. خب آز مدا کول نقصانات د بدی نقصاناتو کې څه دز دز اول د وخیم، بیا زه اصولو ته رسم، د دې شرایطو ته رسم، څه بدی او دخنی چای ورور سره وي، چای رشتهدارانو سره وي، چای دوستانو سره وي، چای همسایاو سره وي،
چاہے نور و خلق و سراوی دا ډیر بد دی ایسے کا درور زنہ بادی زیادت شوا لانت خبر خو خط پری گدا انسان اسلام نہ ہم ہوزی دس اکاس بیا سارا مسلمان ہم رحمیاتی خیدر تا جی ٹھیک تے ظاہر بندگا با مسجد تا سی ظاہر بندے کی دیشی غبن دے اسلام حکم لگی دے خو دا پروردگار عالم کم حساب کتاب دے دا قیامت کم حساب کتاب دے کہ غا مسلمان نشیش مرے غا اسلام نہ ہوزی بالکل دور غا دہا دے بہرحال دی اجر و پاداش پہ بریام زوا کم دینا مینا سے یو کاس دو ما دو کسان و مانس کی یا دو گروپن و مانس کی یا دو کلی و مانس کی اصلاح کئی زد دی اصلاح ثواب و خین سے چور ثواب دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا دا روایت تے اور علی علیہ السلام دا روایت دی حال کی متکڑے چا دا شہادت وقت دی نزگیر دے ابن ملجم ضربتی خوڑلے وساتے غد بعد غا وصیت کئی ہاں یاد وساتو دا خبر یاد وساتو صد خال کو مانس کی اصلاح کو اخرے وقت وصیت کئی پلو بچی ہوتا یہ سما پیغمبر نہ داوری دی دی اصلاح کوانو ثواب دورا دے سمانزونا رجے اور صدقات سوران دی دونا زیاد ثواب اصلاح اور سلو کون کی تا ملے گی چونکہ صلح کئی گا تا مسلح ملے شی دورا ثواب ملے گی ثوابی دورا زیاد دے خودی مطلب دا نہیں سڑے واجب منس پریک دی خود علامہ باقر مجلسی رحمت اللہ علیہ دا خبرہ کری سے دین مراد مستحب منزونه دی دینا مراد مستحب روجی دی اور دینا مراد مستحب صدقات دی اور دا خیال بنا کہ سو بس ما تا دورا ثواب ملاو شو زب رمضان المبارک روجی ہونا ستم ز رمضان المبارک نور کم نیک عمل دی غاو نہ کم زمان زنا پر ایک دم ز صدقات پر ایک دم دا ثواب ما دا پارا دیر دی آزم وکو سو ٹھیک تے ثواب دیر زیاتے خوش شیطان ناس تے غام من سڑے پر گدی نا غا نور پر څه طریقې سره وي د مومن سړی اعمال بتل کونو کوشش کوي څه طریقې سره د مومن اعمال حبط شي ضبط شي ختم شي خراب شي دا دغو یو بل صاحب دینه مخکې څه تاسو مو ګرانو کتونکو ته د صلح ثوابونه بیان کوي یوه وړه دامه خلو ګرانو کتونکو متاسو په خدمت کې حاضر کیږو یوه وړه دامې د بعد متاسفه خدمت کې حاضر یو غواړو مولانا صاحب نورا فائدہ حاصل کړو مولانا صاحب تاسو ډېر ښه طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته د سولې کون کو ثوابونه بینولو او موږ ګران کتونکو کې منتظر دي جی نو ثواب خو یقینا بهشت دی جنت خود سه کاست پر یقینا ملويږي اور دا خبران دې څوکم آیات ما بیان کړو کہ سلالکم ترحمون دیشی تحصو بندے خدای رحم وکی یو خصوصی رحمت و برکت دی سڑی دے رسی جی ویلے سو پروردگار علم دے کسا لعلکم ترحمون تاسو اصلاح وکو مومنانو مانس کے تقوی اختیار کو و تقو اللہ تقوی ہم اختیار کو لعلکم ترحمون پس ایوا نتیجہ اور یو اجر و ثوابی چشو رحم دے او پروردگار رحمت لاندے سو انسان راشی او کلا انسان د پروردگار رحمت کی غری کے رحمت شی غبیات بل سخوان دے مومن سڑی تو دورا ثواب ملائے گی یو بل ثواب تو کم درج شوے دے غدائی سی تا مقام قرب ملائے گی جی مقام قرب امام کاظم علیہ السلام ارشاد فرمائی توبا للمصلحین بین الناس اولائک هم المقربون یوم القیامہ خوشبخت دی آغا کسان تو کم خلق و مانس کے اصلاح کر وہ تو پارا تو باد یعنی خوشبخت دیا ہے کسان غب قیامات پوریز مقربین افراد کی بھی کسا یو بادشاہ بھی بادشاہ سر جن کسان مقرب بھی وزیران دیوی جنرل دیوی سپہ سالار دیوی خال کا رابطہ کئی چا پذرے سرا کئی دی مقرب افراد و پذرے سرا بادشاہ سر دا دنیاوی خبر آ رہے جی وزیری اور رتبہ لری بادشاہ سرا یو کورب لری یہی تو قیامات پا اوریز بندی کم کسان اصلاح کئی غاب مقرب افرادو نوی
کایونیم خبره پروردگار عالم ته رسېږي به د مخرب افرادو په ذریعه سره رسېږي چې شفاعت خبره کېدای شي جنت خبره کېدای شي او انسان باندې مطلب څه ډېر ګناهانی بدې وي انسان هغه ستي غاب مخرب افراد نه به عنوان وسیله استفاده کوي چې موږ لپاره ته شفاعت وکړه او مخکې دا دوره خو د ثواب دی بهشت خو یقینا دی خو مهمه خبره غدا څوک صلح کوي غدا پر خپل شرایط درسته هر یو کاس پکار دی اصلاح کاونو ته مخ کې نشي صلح کاونو ته کې هر یو کاس پکار دی مخ کې نشي کې دې شکار خراب کی بجای ان کې صلح کی کې دې شي نور فاصله زیات شي جی ته یو عقل مند کاس لاګي خدي شرطونو کې اول شرط چې عقلي شرطام دی ته کله دوه گروپ دوه دوستانو دوه کسانو مانس کې کله یو انسان صلح کوي ها په کار دی ا دوه سره خر ورابطه برقرار کی حتی څار دوا کسان ور باندې اعتماد وکي غا کې دیش دوا کسان یو طرف نشي بل طرف نشي د سې کې دیش یا یو کسان کې دیش چې غا ا دوه طرف ته لړ شي او خلک ورته واک ویر کی واک ورته ویر کی چې بس ته مو فیصله وکې یعنی دوه راغه انسان اعتماد کی شي خلک ور باندې اعتماد کوي څکه دا مو طرف نه مشرشي دی فیصله کې دا ظلم نه کوي یعنی دوره غا په کار اعتماد ولا کاس پی وجه ها کو نه خوري خلک ور مې ویل اعتماد کوي هندي وجه نه کوي چې زما سره ظلم ونه شي جی قران مجید کې قصدا آیاتې سو تقوا الله تقوا اختیار کو اصلاح د پرایو ضروری شرط څه څنګه متقی وي جی په دا دویم شرط شو رابطه اردو سره وساتي او خار و رابطه وساتي څار دوا کسان ور باندې اعتماد وکي بالکل تقوا شرط دې د پاره ته ظلم و نه کی ټول ته دوا ته خپل حق ورسي څار دوا ته خې طریقې سره خو حق ورسي جی انما المؤمنون اخوه مؤمنان ورونه دي د مؤمنانو فیصله فقط او فقط شو کوي شي مؤمن سره کوي شي په کار دي مؤمن وي متقی وي جی پرهیزګار وی کته جی کې څوک سوال وکي درویخ کسر روایت تو کې راغلی دي مصلح انسان صلح کون کې انسان دا درویخ ځان نه دی څوره درویخ یی لیسا بکذاب ان المصلحه لیسا بکذاب مصلح انسان څ خلکو مند کې صلح کوي غار څوره درویخ یی غا کذاب نه دی غا درویخ ځون کې نه دی څ څوره هم درویخ یی خب کله صلح ته پاره کنه صلح پاره غسه نه خو څه کله دوه مانس کې بدی راغلی دی غا خو یو بل تخې خبرې نه کوي خو زیاړي وکي زورن بکي خپل نفرت اظهار بکي کله ز یو کا استلار شم غابه ما ته غیلې کوي ز بل کا استلار شم غابه ما ته غیلې کوي جی دی ټایم کې ما ته ذمہ داری دی ما ذمہ داری ده دی ته ز دی تلار شم ورته ویم څه غا تا په پرې د سې خبرې کوي نه غب نه به ویل او به کې زیاړه کړي وي او کنزل کړي وي دا به زه غدی چې هر غډر خې انسان دی خو بدی مورید کی واغلتی ور نه مشه او زه غته لاړ شي غبو ورته یی سنه غا څو کلام سره ملاو شي خاص سلام سره خا ادب سره غډر عزت دار کور دی غا مؤمن کور دی ان دوسه طرفه نه وکی ورتا غا او چات کی دغه د عاطفی کومه کوه دی غا بیدار کی غا احساسات بیدار کی د چوک صلح کوي ما مصلح دی غا د خبر غور سره واوري کله اصلاح کی د دې شرطونو خیال وسط درویخ چورایي وي خودي پر درویغ وي چې د دوه مانس کې صلح وشي د پراونه د دوه مانس کې نور خبره سخته کی جی جی نو دی دعا کې بیره نه کار و نه خلی یو شرط دی د ډیر سکون سره هر دوه له خبره خو غور سره واوري اور کومه ریشه ده کومه وجه نه اختلاف راغلی دی غا معلوم کی اوس کله معلوم کی بیا بلا بلا ملاقاتونه کوي یا څه کوي غا په خپل ځی باندې څه پوي کی چې د دې تا غلطی ده کی دې شي اردوا کې نه هغه په مخ کې کی دې شي غدس طبیعت وی څه غدا خلق په مخ کې دا خبره برداشت نه کی غا بلا انسان پوي کی د سې ټایم کې څه دې کی تا اسلام مسلمانانو حکم پکار دی اسلام ته تسلیم شو اسلام زه هر څه حکم وکي مو پکار دی ورته تسلیم تسلیم شو ټایم کې اندې ټیم کې خپل دغه باندې پکار دی خپل
کېږدو د ځکه انسان ته تکبر ډېر زیات راځي. ویلې که زه خو ویم څه د ما غلطي دی، زه به وړوکی شم، زه به پست شم، زه به ذلیل شم، او بل سړی به ما نه اوچات شي، زه به معاشره کې عزت زیات شي. لکه ځان دې ټایم کې ذلیل ګڼان څه به ذلیل شم، دا تکبر علامات دی. ډېرې جګړې دې وجې نه فیصله کېږي، څه یي څه زه به پست شم، هغه به عزت زیات شي، حالانکه دا تکبر علامات دی. زه ځکه نه ټیټېږم چې ما تکبر وکړي به کمیر شي، ما عزت به خاورې شي. اسلام خاورې شي خیر دی، اسلام کوم اصول دی هغه ړنګ شي خیر دی. خو زه تباه نه شم، زه برباد نه شم. حاصلي رشه یعنی یوه رشه د جګړو د لانجو د تنازو نه خد بیدن تکبر دی. خیر مصلح باندې مو خبرې کوو، څوک مصلح دی، څوک اصلاح کوي، څوک صلح کوي، هغه په کار دي. ځنې شرطونه یې غادي دي، شنو په کار دي؟ خیال وسدي مغا سلو کې یو هغه دا بیان شوی چې خوب کدروی هر څوره غوي راو خیر دی په خپل دی باندې. دروی ځنې جنو کې جایز دي، یو دروی جنگ ټایم کې صحیح جایز دي، یو خپل کور والا ته کسه د ځکه مغا لانجی والا خبره راتي څه لانجا د دې لپاره چې پروردګار نه وړي ښځه او میړه مانځ کې لانجا راشي. د دې کې پروردګار عالم دروي جایز کړی دي، میړه خپل ښځې ته دروي ویلای شي چې هغه نه یو شی وغواړي چې ماته دا شی بخلې، نو وی ورته چاو د ته بخلم، بیا ورسته ان شاء الله څکله طبیعت ښه شي، بیا بي پویر شي. ښځو دا عادت دی، هغه ټایم کې یو ټایم کې څکله و باندې پریان راشي، هغه بیا خامخا زد کې راځي ښځې، بیا خبره پریږدي نه. او سړی ته پکار دی چې د ټایم کې داسې دا اختیار کی، ورسته هغه بیا پوهیږي انسان تل یو ټایم کې یو شانتی نه وي. جی مولانا صاحب، زه بخښنه غواړم، یوه وړه دمه بله خلو، دمه د بعد واپس رسو او تاسو خور خوږ بیان بیا نور استفاده کوو. ګرانو کتونکو، متاسو په خدمت کې بیا حاضر کیږو یوې وړې دمه د بعد. یا ربنا ګرانو کتونکو، متاسو په خدمت کې بیا حاضر یو. مناسب تاسو ډېر ښه طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته با شرطونه بیان کوو. خو داسې کې یوه پوښتنه درنه غواړم، هغه دغه چې که څنګه تاسو ذکر وکړو چې مؤمن سړی په کار دی دوه کسانو منځ کې صلح وکړي، ته تاسو ورته ویلو چې هغه مصلح سړی نه. موږ سره یو بل شی هم کسو چې هغه ته ویلی شي قاضي، د دوی دوه منځ کې څه فرق شته؟ جی تاسو ډېر ښه سوال وکړو، که اجازه ترا کې دا دوه درې شنه نور بیان کوم، بیا دې سوال ته راشم. دا دې بده ما دغه اختتام هم وشي. غا دا څه کوم مصلح انسان د شرایط بینا جی غا جنبداری نه کار و نخلی، غا صرف او صرف خدای ته وکسی، خدای رضا ته وکسی. مصلح بند دو اعتماد کھڑے دی، مصلح تا پروردگار دور خدای اجر مان لے دی، خدای اور باندې نه اعتماد کھڑے دی، مومنان اور باندې اعتماد کھڑے دی. لہذا دس اکاس ته پکار دی څه جانبداری نه کار و نخلی، سی وته وی څه بتانډو ایم، بل ته وی څه بتانډو ایم، دا صحیح نه دی. خدای ته ان دا کسا غان دی قران آیات نه فاصله بینهما بالعدل، دو مانز کې صلح وکا عدل سره. او عدل سره بس عدل ډیر ضروری دی. کای و سره ظلم وشو نو مصلح انسان ته خدا اجر خود نه ملويږي، څه ظلم وکړلو څه ظلم وکړو یا بهشت ته خو نه شید لیکو، یقینا گناهگار شو اور حق کو ناس یو قسم تا خراب کو، قیامت پورې چې څورا پورې انداخل ورته معاف نه کی اورا پورې ما بهشت هم نه شید لے. اور فیصلات څوک مغو وکي، غا فیصلات د اسلام اور د قران په اصول په مطابق وی، غ په مخالف نه وی. زبات یو مشهور یو دوه طرف ته اشاره وکم، دی فیصله کې د کومه صلح مو کوو دوه ګروپو مانځ کې دوه کسانو مانځ کې، کسه مو لګو کې د لانجه هم عام دي. سو یو خځه وړ کې دی، یو سړی دی، غو د خپل کې څه ارتباط برقرار کی، یا موبایل په ذریعه سره، اس ام اس په ذریعه سره، یا خطو کې دبط په ذریعه سره، کله خبره پریشان شي. سو دی دوه مانځ کې د سه ارتباط تو صرف موبایل ولا خبره پي یا چټی لیکنه ولا خبره باندې، دی ټایم کې خبره دورا نه حد ته وځي، څه فیصله دوه کې چې دا اردوا
ولو معمولی باندې خبرې باندې ادوا د قتل هم شي بیا اردوا د قتل شي اوس کدا فیصله وکي چې حکم مصلح کسان دي صلح کون کی ولا کسان دي غراشی دا فیصله وکي چې بس اردوا بو ولو د بدی به زمانس کی بس خاتم شي او دا خبره د اسلام او د قران مجید سراسر مخالفه خبره ده دیس از دور ها نه چې ته غو قتل کی بالکل دا کوم خو نه کومه فیصله کی پکار دے کسړے معلوم نہیں علماء طرف ته رجوع کی قران طرف ته رجوع کی مفیک والا کتابو نشتا دی حدود والا کتابو نشتا دی وکه پکار دے وکسی ست دی تعذیر او د دې سزا څورا کی دی شي جی او کته حق وی غو بس دسه فیصله پکار دے څنګه اسلام اصول په مطابق وی مخالف ہے نه وی اور قران کې دا کسه سری آیات ولذین یمسکون بالکتاب هغه کسان څخه کتاب سره تمسک کوي واقام الصلاة اور خپل مونږ هم کوي ان لا نزیع اجر المسلمین مود مسلمین او اجر بیا نه ضایع کو غا انداز کې دي مسلمین او اجر عالی نه ضایع کیږي څخه کتاب سره تمسک کوي جی واضح آیات اما کوم تاسو سوال کړه ټیم دورا نشته مسلم اور قاضی کې دا فرق دی چې قاضی سره قدرت وی قاضی حد جاری کوي شي مسلم حد نشي جاری کوي جی قاضی پکار دی نری ناوی مسلم کې ضروري نه چې چوک اصلاح کوي غا نری ناوی خزه خزه مانس کې کوي اصلاح کوي شي صلح کوي شي بالکل صحیح شو نیو فرق دی علم شرط قاضی د پاره څنګه سره علم زیات وی علم ور سره وی اور دور څنګه مجتهدی ته رسیدي وی یعنی غسه د دی فیصلو ټوله پویا ور سره وی ور سره وی جی د دې کې دور علم ضرورت نشته دور ضروری دی څنګه پوی وی صدا حکم د اسلام په مخالف نه دی ان دور هم کافی دی دا مهم فرقونه دی قاضی سره په کار دی قدرت وی څکه لګایو فیصله وکي مثلا یو کاس کا یو جرم وکړو غلای وکړه هغه سره به دورا قدرت وي څنګه تلاش کاټ کی کاټ کی مصلح سره دا اختیار نشته هغه وړي دوه مانس کې صرف صلح برقرار کی جی غا مصلح کې دې شي څو یو فرق راځي کې صدې نه تو راسته شه خیر دی حق ته تا دی خو ته بس کورسته شي ثواب ته دوره ملاو شي دا تاسو مانس کې مینا او محبت راشي خو غځي کې قاضي چا نه متاثر کیږي نه چا خبره نه اوري غا فقط اور فقط حکم جاری کوي غا نه دی فرق تا کسی نه اخ فرق تا کسی غا خدای حکم جاری کوي بالکل مصلح کې غا کې تقریبا زیاده تر کوم حقوق دي غا شخصي حقوق دي قاضي څه کوم حق جاری کوي غا هم شخصي حقوق دي اور هم د خدای ولا حقوق دي صحیح مثلا غلطه کلا وشي حد جری کوان غلط باندې حد جری کوان د خدای حق ته قاضي جری کوي که مافیا نه وغاړي که پیسې خلکو مانی که هر څه کینا قاضي پکا دی حکم جری کی ویل غا خدای حق دي مسلمین هده چې کوم حقوق خبره راتي غا تقریبا شخصي حقوق فی جی مولانا صاحب زه تاسو ډیر ښه نکته ته اشاره وکړه د شي مګرانو کتونکو نړی راخره غو فائدہ سره کړی چې تاسو ډیر ښه طریقې سره دا ذکر وکړو کڅنګ تاسو د مثال لري کڅ مو علاقو کې خصوصا د کار کیږي سی واج نه کې یو ورګي سره یا خطو ته باندې یا مثلا ټلیفون اس ام اس باندې سره اړیکه برقرار کی څنګه به وښتل شي تاسو ډیر ښه نکته ته اشاره وکړه دا حد جری کوله د قاضي هوکا قاضي کار دی نه د مصلح سړی کار دی مولانا صاحب تاسو ډیر ډیر مننه کوم تاسو ډیر ښه طریقې سره مګرانو کتونکو ته ډیر ښه بیان وکړو ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پای ته ورسېدو راتلونکي پروګرام پورې تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان اللهم املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهة واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة